غريبة كمي شرمي كي بيابانا در جما بيابانا در جما هارده كتبي خطاكي كي بيابانا در جما بيابانا در جما هلا جرياندو مالا خرش برشرا وليد لمويدة توايا كراشي كري خرش برش توايا زتانا خبين بيزيم مالا خرش برشوي زما ده سخر كرزو او دا موبايل دي وي ولي بن كره دي موبايل خراب دي پیسی پکی نشتا هلو خرش برش داغ موبایل خراب دی او ویزه بیزی ما خزا کورتا خدای زی موبایل پا سیلا و کنو چستا نمبر ملا و اون بیزی رازی نا خرش پرش تما چرتا بوزی پدی پټو کې پردی پسل له خراب ک یو خدا نه تنگ راغلم خو چې ګورم نو خزه بدن د پلار کرا خپتلی تا سره ملو خزه وخت نشته رولې پرېګرا د بغیرت بچیا خزه سوق پریدی خرش پرش نو ته خو د کلی مشر سره دا آرام سره خوړې خېټه نه د ګوار ورکا د خېټه نه د تنور جوړ ک بیا په ډاکټرانو ګرځي دال ویل ویډر تار دی خېږي هر د خید په خوراک څه پوهېږي هر تی وخورا کنه دا ګردې سپاکۍ پیاز دي زما صحت ښه دی زه ازمولی شم بچي تی وخورا کنه شخړو خراب په دې کې نه مې شي خراب بولې زه د ورځې 50 غوټې پیاز خورم ته رښتیا وې او رښتیا وایم د دې پټي سوچه پیاز دي بوئی کا دا خوټه پر دی نه نو ولې کدو دی اتی دی نو دروغ سره وای خرش پرش پکټه تنه باندې دا خو شادو دی او هو دا خر بچیا پیاز دی ته ګورې نه زه ته خورم یو پرا دا څه دی پیاز نه دی نو څه دی بکا بکا دی خیجی نه خورم بس زه لاړم او خرش پرش څه پکې مات نه کې ډېر څه لړ مونږ دی خرش پرش هلو خرش پرش خبره واره اسې ټوکې مې څه کولې سپېږمې مې بندې دي خرا ډېره بېکاره پوزه دې ده تنګ دې کړم بس یې کا بې غیرته دا بېکاره پوزه دې ورکه شه ښه ده خرش پرش چې پوزه مې بېکاره ده مونږ ته څه کوو زمونږ په ساغستو کې کار کوي خو دا راته ووایه خرش پرش چې ستا د غوږونو ولې اسمان ته وازه خوله نیولې ده چپ شه کوچیا دا بټې سترګې دې نیولې دي زما او ستا لارې اوس نه جدا شوې خپله کوه خپله به کوم د خر بچیا هلو خرش پرش ما نه مخه پکېږه آیم سوري زه تا نه ماتي غواړم زما ستا ورورولي ده په تلو در سره ځم خو دا راته ووایه چې دا خو سارا ده او ډېره لار ده په سارا به پکې شپه راځي خرو ته ګوره او په سارا شپو ته ګوره